بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګران کوتون کنن موجوده ما پتنګی کی نن دلته کی یو وړ غونډه چې دا هغه نن ساسو کوم دا غونډه شو د ماشومان حواله سره دا کپلو فای سره اصل کې زمون سره په عوامي جرګه کې خلکو ډونیشن راکړو اغي دا خواهش چې را تاسو په ماشومان ته یا دغه ته کپله واخلې نو دی باندې مونږه تقریبا 185 نه ابو کوانټیټی کې کپله غشتې دي کې سره ماشومان دي او سره دغه ته دي نو هغه کې څو د ماشومان د سکول ماشومان دي محله کې څو داسې زنانه یا ماشومان دي پیخوره پورې مونږ د دینه ورکړي او دا د خلکو په ډونیشن باندې مونږ د غاغشتي دا کوي بالکل څنګه دې دوی ودا کومه د سوچ نه نشو کومه د غوندو شو دا د عوامي جرګې د سوي لاندې شو هم سره موجود دی ودي سره هم د حواله خبرې کو چې دې دا زموږ مختلف ډونرز دي او فرندز اند فاميلي زیاتره ممبرز دي نو او د عوامي جرګې خپل ممبرز دي او هی مونږ د ډونیشنز راکړل چره دی باندې ماشومانو لپاره کپڑے واره او دې کې موږ سره مختلف لکه داود انسټیټیوټ اف لرنر موټیویشن دی اوقاف ماډل سکول کې چې کوم بیسیکلی دلته موږ یو پروګرام کړو بزم قران هغه کې مختلف سکولونو او مدرسې ماشومانو نو په تنګي کې مو او د شرپو مو د سنور موږ هغه ماشومان چې دین کوي چې او آینده داسې ریلیجیس پروګرامز کې حصہ لري نو موږ هغه ټول پارټیسیپینټس یو او ویله موږ کپڑے جوړ کړل او دا سه غی نه علاوه چې کوم تنګي کې سه غریبانو زنانو سړي ځوانو نو اویلم پکې جوړ کړي او دا سه اوقاف ماډل سکول او ګلاباد سرکاري سکول دی دلته تاسو لري دلته رشوډا کې چې کوم سکول دی سرکاري دا غو او یو دوه درې نور سکولونه مو زو دی وخت زمانہ الاسد سکول او زمانہ په کیسه نمونه ایر شو دا ټول پارټیسیپینټس عوامي جرګه جی ریجسترډ اورګنایزیشن دی او زمون پرایورټی چې دینو هغه تحصیل تنګی دی اول بیا د هغې نه علاوه ضلع 400 او بیا داسې نور ځیونه اوس لکه دیر کې مونږ یو ماشوم سره هیلپ وکړو د هغې د کډنی ایشو نو داسې آن اون آف کو خو ستاسو خبره چې یاره خلکو د خپل وس مطابق په مونږ انشاءالله هر چا سره زمونږ اوس پلان دا دی دوه درې دلته تنګي کې نور تنظیمونه دي هغې ته هم ریکویسټ کوو که مونږ سره دې نیک کار کې پارټیسیپیشن وکړي زمونږ پلان دا دی چې تنګي کې 12 یونین کونسلز دي او د یونین کونسل په سطح کې مونږ دوه پرایمري سکولونه چوز کو او په هغه کې اټلیسټ 5-10 ماشومان دغه کو پرایمري سکولز کې نو کوشش پدې چې ردی ټول له مونږ یونیفارم کې سپورټ ما بوجي دا ریکوست چې سونه چریټي کارونه دي نو په کای چې مونږ ټول تنظیمونه چې سونه دي چې یو ځای شو او یو کلیکټیو طریقې سره خپل چریټیز یو ځای کړو دا چې چریټي کارونه کې رمضان ته انتظار مکوي چې رمضان راشي نو مونږ زکات ورکو نه بچي او کست ضرورت هي اقت وخت کې سپورټ ورته کوشش کې د خپل علاقې د خپل محلي د خپل وس مطابق خرچ سره خپل تاونه کې